الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وأيضا قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي، كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. مسلمانانو زمونږ او ستاسو د نننۍ چې کومه راغونډه ده او اجتماع ده، دا اجتماع دا راغونډه د ختم نبوت په حوالې سره ده چې مونږ او تاسو ته د دې خبرې علم راشي چې ختم نبوت دا وایسته او د دې نه مراد څه دی او د دې مطلب څه دی، چې دا زمونږ او تاسو ذهن ته دا خبره راشي. محترمو، د ټولو نه اولنۍ دا خبره چې ختم نبوت دا د مسلمانانو یو عقیده ده او ختم نبوت عقیده د قرآن کریم د 100 آیات مبارکونه ثابت ده او دغه شانتي احادیث مبارکه صدقه 200 احادیث مبارکونه د ختم نبوت عقیده ده ثابت ده. محترم، نو د 100 آیات او صدقه 200 احادیث مبارکه د دینه د ختم نبوت عقیده ثابت شو. که تاسو به اوریدلی وي که صورت ته محمد نوی پیدا کړي به خدای نه و دا دنیا، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک و برکت سره الله تبارک وتعالی د بالا آدم علیه السلام نه واخله تر دې وخته پورې او د دې نه وروسته تر قیامته پورې، د قیامت نه وروسته جهنم او د جنت پورې، چې مسلمانان جنت ته لاړ شي کافران جهنم ته لاړ شي، دا ټول الله تبارک وتعالی صرف د محمد صلی الله علیه و آله وسلم په برکت سره پیدا کړی دي. ترمو عقیده د ختم نبوت دا ده د آدم علیه السلام نه واخله څومره انبیا تر آخري نبی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې نبی علیه السلام آخري پیغمبر دی. څوک چې د آخري پیغمبرۍ نه انکار کوي هغه کافر دی، هغه د اسلام نه خارج دی، او څوک چې د نبوت دعوه کوي چې زه آخري پیغمبر یم هغه دروغجن دی او د قتل واجب دی. محترم، دا د ختم نبوت عقیده ده. ها، نبی علیہ السلام پیشنگوئی ورکړی ده چې سيكون فی امتی 30 کذابون، زرد جناب شي زما په امت کې 10 کسان او هغه به دا خبره کی چې وانه نبی، دا چې کوم دین هغه نبی دی او انا خاتم النبیین لا نبی بعد. او پیغمبر علیہ السلام مبارک فرمای زو اخیری پیغمبر یم، زمان رسته بل پیغمبر دنیا ته نه راځي.
محترم استاسو ذهن ته یو سوال راځي او هغه دا دی چې تاسو به وایئ چې عیسی علیه السلام په دنیا ته تشریف راوړي. مونږ اورېدلي دي په تبلیغ کې، مونږ د جومات کې د منبر کې د مولانا صاحب نه اورېدلي دي عیسی علیه السلام په دنیا ته تشریف راوړي. ته څنګه وایې انا خاتم النبیین، دا نبی بعدي پیغمبر علیه السلام آخري نبی دی، دنه وروسته بل پیغمبر دنیا ته نه راځي، عیسی علیه السلام به راځي. دا یو سوال ذهن ته راځي. محترم د دې سوال د دفع دپاره، د دې سوال د ختمي دپاره محترمو الله تبارک وتعالی چې کوم پیغمبر راغلی یعنی موسی علیه السلام هغه الله تبارک وتعالی هغه تورات ورکړی دی، د تورات موافق په هغه فیصلې کولې، د تورات مطابق په کوم دی هغه عمل کو. دا شان عیسی علیه السلام نه الله تبارک وتعالی انجیل ورکړی دی، عیسی علیه السلام د انجیل موافق فیصلې کولې، په هغې باندې عمل کو. داود علیه السلام نه الله تبارک وتعالی زبور ورکړی دی، داود علیه السلام د زبور موافق عمل کړی دی، د هغه مطابق فیصلې کړې دي. نبی علیه السلام مبارک الله تبارک وتعالی نبی آخر زمان لا جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لا اخیری پیغمبر هغه الله قرآن ورکړی دی. نبی علیه السلام په قرآن فیصلې کوي، په قرآن باندې عمل کوي. د نبی علیه السلام امت چې موږ ماته یو او تر قیامت پورې څومره انسانان را روان دي هغه په دې قرآن باندې عمل کوي، هغه په دې قرآن باندې فیصلې کوي. عیسی علیه السلام چې دنیا ته تشریف راوړي، عیسی علیه السلام له الله تبارک وتعالی نوی کتاب نه ورکوي بلکې دغه قرآن دی، په دې قرآن باندې به عمل کوي، په دې قرآن باندې به فیصلې کوي. محترمو معلومه شو دا خبره چې عیسی علیه السلام به د پیغمبر علیه السلام امتي د دنیا ته راځي. چې دا زمونږ او ستاسو ذهن کې او په زړه کې دا خبره بدلوي. بل محترم مسلمانانو نن زما ستا په شکل کې د پټکي به والي، په مخ کې به نوري، په مخ به د پیغمبر علیه السلام مبارک سنتي غټې کپڑے به اغوستي، په منبر باندې به ناسي، اواز به ډېر ښایسته وي، قرآن تلاوت به وکړي، حدیث په بیان کې دا آیات به وایي ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول الله وخاتم النبیین. محترمو چې دا خبره زمونږ او ستاسو په ذهن کې نن چې کوم دی دغه خلک دا په قادیاني باندې مشهور دي، دی په دکان کې دعوت ورکوي، دی په بازارونو کې ګرځي دعوت ورکوي، دی په غرونو کې ګرځي دعوت ورکوي، خاص کر نوجوانانو هلاکانو ته دعوت ورکوي، مشرانو ته ځان ښایي. زه به تاسو ته صرف مختصر دا ووایم چې زه په توره څه کې وم یو مولا هغه چې کوم دی په توره څه کې خلکو له 10 کاله امامتي کړې وه او چې کله 10 کاله پوره شو هغه چې کله تلو هغه ورته وایي زه کافر یم، خپل لمونځونه د 10 کاسو واپس راوګرځول. محترمو د دې وجه ماته یو نن چې کوم دی ماته د علماو سره ناسته پاسته نشته، د نیکانو صلحاو سره زما ناسته پاسته نشته. که یو سړی راغی د جومات په منبر باندې کېناستو زما ستا سره علم نشته، زما ستا ناسته پاسته د علماو سره نشته، زما ستا د ناسته پاسته د نیکانو صلحاو سره نشته او هغه دا آیات ماته ووایي چې ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول الله وخاتم النبیین. زه به هم وایم ته به هم دا وایې چې دا قرآن آیات دی، دا مولوي صاحب ډېر ښایسته اواز دی، مولوي صاحب په اواز کې اثر دی، ښکلې پګړۍ وهلې ده، په مخ کې نور دی، د پیغمبر علیه السلام سنت په مخ شته، پګړۍ وهلې ده، سنت چې کوم دی کپړې دا د پیغمبر علیه السلام مبارک په سنت باندې دي. محترم هغه د دې آیات ترجمه دا کوي ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. دا دې ترجمه راځي چې نبی علیه السلام مبارک په تاسو کې دا چاپلار نه دی، نبی علیه السلام د الله تبارک وتعالی رسول دی او خاتم النبیین دی، اخري پیغمبر. او هغه د دې ترجمه داسې کی وی پیغمبر علیه السلام الله تبارک وتعالی دنیا ته راولې کو او نبی علیه السلام الله تبارک وتعالی نبی علیه السلام ته ویل چې د دې وروسته پیغمبران لېږه. هغه دې آیات ترجمه داسې کوي چې زما ستا د علماو سره ناسته پاسته نه، زما ستا د نیکانو صلحاو سره ناسته پاسته نه، د دې فتنې نه ماته نشو بد کېدی. ځکه که په منبر باندې که د جومات کې په ګراوند کې په دکانونو کې په بازار کې په بیٹک کې موږ دا آیات د دې دعوت څوک راکړي او که موږ نه منو موږ به وایو که موږ نه منو دا خو د قرآن آیات دی، که منم نو بل طرف ته بیا به فتنه کې واقع کېږي. قادیانت دی. محترمو چې موږ او ستاسو ذهن ته دا خبره چې
د وجنا د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په دور کې خلیفہ اول حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په دور کې یو مسلمان کذاب د ختم نبوت دا وکړه نعوذ بالله من ذلک چې زه اخیری پیغمبر یم په جنگ دغه خلاف په جنگ یمامه کې 1200 صحابه کرام هغه خپل ځان قرباني ورکړي دي د ختم نبوت لپاره هغه خپل قرباني ورکړي دي د 1200 صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم اجمعین کې 700 حفاظ کرام صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم اجمعین پر قرباني پیش کړي دا ډیر څه د رستا په لاهور کې د ختم نبوت د لپاره د ختم نبوت د لپاره 10,000 کسانو چې کوم دی هغه د خپل ځانونو قرباني د ختم نبوت د لپاره ورکړي دا محترمو چې زماستا ایمان موجود زماستا ایمان داسې شي زماستا ایمان دومره مضبوط شي چې د ختم نبوت مسله راشي چې موږ بیا خپل بچو ته خپل اولاد ته خپل کورونو ته خپل رشتہ دارو ته خپل ګاونډیانو ته خپل کلیوالو ته د دې پر حدود ته به تیار یو ان شاء الله چې کله د ختم نبوت مسله راشي محترمو په دې باندې خپل ځان ورکو ځکه نن کماته په دنیا کې د پیغمبر علی السلام برکت دی او پیغمبر علی السلام باندې د نبوت ختم شوی دی دا نبوت د ختم نبوت عقیده دا چې کوم دی پیغمبر علی السلام په برکت سره د تمام دنیا الله تبارک وتعالى پیدا کړی دا کنن ماته په دنیا کې د پیغمبر علی السلام مبارک لپاره خپل وینا هغه نه پېښ کو خپل ځان نه پېښ کو محترم زماستا مسلمانی دا په دې کې شک دي محترم پیغمبر علیه السلام په ناموس باندې حمله کیږي اوس چې کوم دین د دې نن مخکې یو زور راځي په انډیا کې د پیغمبر علیه السلام په ناموس باندې په نبوت باندې حمله وشو او باغی باندې نبی علیه السلام په شان کې ګستاخی کیږي تاسو ګورئ د دین لږ مخکې د صحابه په شان کې ګستاخی شروع بعض خلک را پاسې دو ټول صحابه معیار حق نه دي زوایم محترم مسلمانانو ورونو پیغمبر علیه السلام مبارک فرمایي وای صحابه دا چې کوم دي د دې به هر یو تابعداري کوي تاسو چې کوم یو صحابي په سلاړه تاسو په حق محترمو انډیا کې چې کوم خلک را پاسېدو د نبی علیه السلام په ناموس باندې حمله وکړه د دې وجه ماته ګرځو په دنیا کې چې کوم کار کیږي د دې بس وجه یې مخې ته د دې وجه ماته ګرځو محترمو تاسو سوچ وکړئ زموږ په خپل ملک کې په خپل پاکستان کې د جماعتونو د نیکانو خلکو په دې کې چې کوم دي د قرآن او د حدیثو د دې چې کوم دي ادب نشته د دې احترام نشته د جماعت ادب او احترام نشته د مدارس ادب او احترام نشته د مراکز ادب او احترام نشته د پټي ادب او احترام نشته دغه شان دي تاسو وګورئ د نیکانو صلاح او احترام نشته محترم د دې وجه ماته ګرځو که انګريز ماته ته ګوري په پاکستان کې مسلمانان چې کوم نیکان خلک دي د خپل په برونو کې د هغه قدر ودی دي د هغه احترام ودی دي راشه نن ماته ته موقع ده کما تاسو کول غواړو زمونږ د جواب څوک نشته او محترم زمونږ د مسلمان عقیده دا ده چې موږ په خپل ختم نبوت باندې پاتې باندې او څوک چې په تحفظ ناموس رسالت باندې په نبوت باندې حمله کوي موږ دې ته ان شاء الله تیار نه یو او څوک چې د پیغمبر علیه السلام مبارک عزت ته تیار نه دي څوک چې د ناموس تحفظ صحابه د هغه ته عزت ته تیار نه دي څوک چې د تابعین تابعین عزت ته تیار نه دي محترم وره موږ د هیڅ کله د دغه شړې سو د عزت ته تیار نه یو کم خلک هغه څومره غریب دي هغه هر څنګه دي کمالدار دي کمالنګ دي که فقیر دي که خان دي که نواب دي که هغه پولیس دي که هغه سیدو دي که هغه ډي پی او دي که هغه وزیر اعظم دي که ملکی دي که غیر ملکی دي محترمو چې دا زمونږ او ستاسو په زړه کې دا پوه یقین او عقیده چې د نبی علیه السلام عزت ته تیار نه دی موږ سو د په دغه عزت ته تیار نه یو محترمو رزق دا خدای ورکوي رزق دا الله ورکوي د رزق نه موږ نه پاتې کیږو مرګ په مقرره دی مرګ په هغه مرګ دی چې د ناموس رسالت لپاره سړی خپل وینه ورکوي مخکې صحابو ته وګوره 12 صحابه خلیفه اول ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په دور کې چې کله سلیمان کذاب دا وکړه 1200 صحابه خپل قرباني پیش کړه تاسو وګورئ په هغه کې 700 حفاظ کرام معلومه شو د دینه دا خبره چې د تحفظ ختم نبوت لپاره د تحفظ ناموس صحابه د هغه لپاره د دې لپاره قرباني دا به نیکان خلک ورکړي دا به دیندار خلک ورکړي چې زمونږ او تاسو ذهن زمونږ او تاسو دا یقین دا عقیده جوړ شي محترمو چې
موږ او تاسو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د ختم نبوت دفاع دا په هر حال کې وکړو او چې په کوم ځای کې د ختم نبوت پروګرام دی د هغې دپاره ما ته خپل کار پرېږدو که تبلیغ والا راشي موږ ته یې روزه کې لړ شي موږ ته روزه کې ننوځو موږ زما کار دی زما تقاضا ده که هغه وي څلورو میاشتو لړ شه زما تقاضا ده زما کار دی زه اوسګار نه یم خو د ختم نبوت دپاره به خپل کار پرېږدو او سیده به ځو نن محترم ما په سکول کې یو خبره وکړه که یو سړی د قرآن تلاوت ته ولې نه دی ناست قرآن د الله کلام دی قرآن د الله خبرې دي څوک چې دا وایي الله تبارک وتعالی ثواب ورکړي خو لیکن کله چې د ختم نبوت مسله راغله دی به دا قرآن بندي دی به دا قرآن ږدي دی به د ختم نبوت د دفاع لپاره مخکې کېږي که چېرې دی د ختم نبوت لپاره مخکې نه شو دی د قرآن تلاوت ته په ځای باندې پاتې شو محترمو دی چې کوم دی نو کمزوري ایمان والا سړی دی د ختم نبوت لپاره به خپل ټول کارونه رسته کوو محترمو دا ټول کارونه به رسته کوو او نبي علیه الصلاۃ والسلام د ختم نبوت لپاره خپل ځانونه پیش کوو او د ختم نبوت پروګرام چې په کوم ځای کې د کور نه به په دې نیت باندې ځو چې خدای پاکه ستا د رضا دپاره ځم د تحفظ ختم نبوت تعقیدي دپاره ځم تحفظ ناموس صحابو دپاره وځم خدای پاکه زه بیا دې کور ته نه راځم په دې نیت باندې د کور نه وتل محترمو کم خلک به چې کوم دی د ناموس رسالت دپاره د تحفظ ناموس رسالت دپاره تحفظ ناموس صحابو دپاره هغه به کم خلک وځي پیغمبر الله تبارک وتعالی قرآن کې فرمایي قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قل تو پیغمبره ان کنتم تحبون الله کچری تاسو دې سره محبت کول غواړئ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک فرمایي فاتبعوني تاسو زما تابعداري وکړئ يحببكم الله الله تبارک وتعالی به تاسو سره محبت وکړي ويغفر لكم ذنوبكم تاسو ګناهونه به معاف کړي والله غفور رحیم الله تعالی به هم دې مهربان دي موږ تاسو خپل ځان ته سوچ وکړو موږ د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام موږ دا فخر کوو چې موږ د پیغمبر علیه السلام ونن کما تخپل ځان ته سوچ کو چې څومره سنت طریقې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ما خپل عملی ژوندۍ کې راوستي دي د موږ او تاسو سوچ کو محترمو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک د خپل امت لپاره په هر حال کې هغه د سترګو نه مبارک اوښکې توی کړي دي د خپل امت لپاره هغه د خپل بچو لپاره د خپل مور او پلار لپاره د خپل خاندان لپاره الله تبارک وتعالی ته نه دي جوړل ولیکن د خپل امت لپاره هغه الله تبارک وتعالی ته جوړلي دي نن که موږ او تاسو وګورو موږ فخر سره وایو چې زه پیغمبر علیه السلام امتی یم خو که دې به وګورئ زما په مخ باندې ګیره نشته زه دا وایم زه پیغمبر علیه السلام امتی یم که زما حدیث سنت راوالي هغه د پیغمبر علیه السلام موافق نه دی که زه روټۍ خورم هغه د پیغمبر علیه السلام موافق نه ده که زما ګرځېدل هغه د پیغمبر علیه السلام موافق نه دي محترمو دې خبرو ته موږ او تاسو سوچ وکړو بل ځای کې قرآن کریم کې الله تبارک وتعالی فرمایي وان تطیعوه تهتدوا که چېرې تاسو د نبي علیه الصلاۃ والسلام تابعداري وکړئ تاسو به هدایت مومئ د دې دواړو آیاتونو نه بلکې درې آیاتونو نه ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولكن رسول الله وخاتم النبیین ولا مفسرون راغلي دي چې د دې نه مخاطب چې تر قیامته پورې څومره انسانان راتلونکي دي هغه خلک ته مراد دي قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم د دې نه هم چې کوم دین د ختم نبوت دا مخاطب هغه خلک دي چې کوم د قیامته پورې روان انسانان دي هغه خلک مخاطب مراد دي او د دې دریم آیاتنا وان تطیعوه تهتدوا کچېرې تاسو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام اطاعت وکړو تاسو په هدایت باندې شئ د دې نه چې کوم دین راتلونکي څومره انسانان دي تر قیامته پورې دا مخاطب مراد دي محترم زما تا دا دعوت د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې ما ته په خپل عملی ژوندۍ کې د نبی علیه الصلاۃ والسلام سنت خپل بیا د تحفظ ناموس رسالت د تحفظ ناموس صحابه د هغې لپاره وینه ورکول راځي سر ورکول راځي انشاءاللہ هغې ته به مونږ تیار یو آخر کی صرف ایک جان ہے ختم نبوت پہ قربان ہے یہ ہمارا ایمان ہے ایمان